که چېرته کې ستاسو د موبایل ساوند ډېر زیات کمي یا یو طرف ته کمي او بل طرف ته سیوا نو د دې پرابلم مې درله نن یو سلوشن راوړی دی. دا مسله به ستاسو بیا د همیشه دپاره ختم شي. سمپل به سیټینګ ته لاړ شي او په شارټ کټ اکسیسیبیلیټي به کلیک کړي او اکسیسیبیلیټي ته به انټر شي. سمپل به په آډیو ایډجسټمنټ باندې کلیک کړي او مونو آډیو به ورسره آن کړي. د دې نه بعد که بیا تاسو هر قسمه ساوند پلی کوئ نو بالکل صحیح به یې اواز. که تاسو رایټ سایډ ته کوئ او که نه لیفټ سایډ ته یې کوئ اواز به یې بالکل سیم راځي، بالکل به یو شانته کړي. دواړه سایډ ساوند بیلنس به ایډجسټ شي.